بسم الله الرحمن الرحيم إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون صدق الله العظيم درود الشريف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل وسلم على النبي الأمين اللهم صل وسلم على النبي الأمين جدي آيات مباركة د سورۃ یونس یو لسم نمبر آیات د دې تعلق دویم آیات سره دی دویم آیات مبارکه د سورۃ یونس کې کم خلق چې تعجب کوي د رسالت د دې رسول نه او هغوی د ځان دپاره عذاب غواړي لکه سورة انفال دو دیرشم نمبر آیات تراو باسا لکه سورة انفال دو دیرشم نمبر آیات کم خلق چې تعجب کی د رسالت د دې رسول نه او هغوی د ځان د پاره عذاب غواړي نه دې نه مخکې آیات وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم د آیات مبارکه کې سورة انفال دو درشم نمبر آیات ما کان اللہ لیعذبهم وانت فیهم اے نبی دوی عذاب غواڑی زدی تا عذاب کل را لے گم زکا دوی کی تا موجودی تا پکی موجودی نزو تا عذاب نرا لے گم دل تک اس اللہ جل جلالہ دہاوی اجابت نکی دعائی نہ قبلی کافران غواڑی چی عذاب پا منگ باندی ولی ننازلی گی دی بانی زمونگ تفسیری خازن شان نزول کی نظر ابن حارث ذکر کردے نظر ابن حارث دا یو لوی منافقو لوی کافرو آو دی پیغمبر علیہ السلام تولی تد خدا پیغمبری اگر بلی آو
وای چې څوک تا نه مني نو په هغې باندې په کار دی چې ستا خدای عذاب راولي. وای آو نو وای زه تا نه منم، خدای دې عذاب ستا راولي که نه په ما باندې. خدا چې خدای دې عذاب په ما نه راولي خو ته پیغمبر نه یې، العیاذ بالله من ذلک. هره زمانه کې خدای پاک داسې خلق پیدا کوي چې د خولې نه داسې قبیح کلمات اوباسي چې د عبس دپاره یې د عبد دپاره یې خدای پاک په خبیثانو کې شمار کی. نو خازن وایي چې دا آیات مبارکه په باره د نظر بن حارث چې دا ډیر لوی بې ادب انسان و د هغه په حق کې نازل شوی، دی وایي چې ستا خدای په موږ باندې عذاب ولې نه راولي سره دې چې ته د خدای پیغمبر یې. کله ما سره کاڼې خبرې کوي او کله زه مسجد اقصا ته لاړم د هغې نه اسمانونو ته لاړم، دومره د خدای په یو شپه کې بوزې راولي او په موږ عذاب نه راولي. نو دې نه معلومېږي دا چې ته پیغمبر نه، العیاذ بالله من ذلک. نو دا آیات مبارکه را نازل شو، الله وایي موږ خو دواره د چا ازار نه قبلو، دواره د چا دعا نه قبلو. کله کله د یو انسان د خولې نه خبره اوزي، پلار څومره لوی نعمت دی، مور څومره خوږ نعمت دی، خو دا مور کله کله بچو ته غصه شي که نه، نو ورته یو خدای دې تباه کا، خدای دې ځواني مرکه، ګاډي لاندې شي دګ. خو چې دا ماشوم بر را اوزي او پخپکې معمولي غونده کې درد راشي، نو مور یې هلته سینه درزی وایي آی های د ګل په شان دي بچینه مې څومره اینه تلی او څومره به دردېدلی. دا خو ما هغه بچو چې تا اوس تیر لاندې اچول وایي خدای دې نه کړي، دشمن دې الله هلته واچوي. نو کله کله داسې وي چې سړی ځان ته خیرا کوي خو الله خو یې نه قبلوي کنه. نو دا به اوس دا و چې دا زما خیرا قبوله نه شوه، نو العیاذ بالله من ذلک خدای نشته مال عذاب نشي راکولی، نه هر څه شته خدای کې د الله ډېر لوی راضي. اے نبی دوی خو ځان له خیرې غواړي خو ته پکې موجود یې، او چې ته پکې موجود یې په دوی زه عذاب نه راولم. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم، او کچر تزر سولے استا خدے دی خلق تا الشر تکلیف او عذاب استعجالهم پوجا دغختل ددوی دسه دا عذاب د الله نه غواړي لکه سړی چې ځان د پاره خیر غواړي. کافران دومره بوزدله خلق دی. اے نبی صلی الله علیه وسلم ولو يعجل الله کزر رسول الله رب العالمین خلق تا الشر استعجالهم تکلیف په وجه د غختلو د دوی په شانتی د زر غختلو د دوی خیر لرا استعجالهم بالخير لکه سره چې ځان ته زر زر خیر غواړي، دوی کله دس زر زر ځان ته عذاب غواړي او که الله دسې ورکولې عذاب دواره. لقضی الیهم چې هغه زر قبلوي نو خامخا پوره شوی به وي اجلهم د دوی نیټې د مرګ. خدای ته څه ګرانه خو نه وه. فنظر الذین لا یرجونا پس پریږدو موږ الله وی هغه کسان لا یرجون لقاءنا چې نه لري عقیده د ملاقات زمونږه. پرونم دا رجو معنا ان الذين لا یرجون لقاءنا ورضوا بالحیات الدنیا واطمئنوا بها. هلته موږ څو معناګانې کړې وې، دلته هم هماغه خو دلته په معنا د عقیدې سره دی. الله جل جلاله فرمائی فنظر الذين پس پریږدو موږ هغه کسان لا یرجون لقاءنا چې نه لري عقیده د ملاقات زمونږه. فی طغیانهم په سرکشی د دوی کې الله وایي یا مهون ګډوډ به وي دا خلق، سرګردانه به وي دا خلق. و الله وی دوی عذاب غواړي خدا دومره بیکاره خلق دی. دی آیات کو دولسم نمبر آیات کو الله جل جلاله فرمائی تاسو وکتل دوی عذاب غختلو چې کلا
مونږ ته عذاب ولې نه راکوي؟ دی آیات کې الله رب العالمین فرمایي پدی کې او ثابتې الله چې دوی پدی طلب د عذاب غوښتلو کې الله وی دوی دروغجن دي، په طلب د عذاب غوښتلو کې سني دروغجن دي. دی آیت کو ذکر کړي ذکر دروغجن دي چې کله څوک د چانه او سیز غواړي چې مالا دا سیز راکا، نو چې کله ورته راځي هغه ورته خوشاله خوشاله کې خپه ورته خوشاله ورته غوښتلو یې کنه. الله وی چې کله دوی باندې مونږه عذاب راولو نو بیا دوی چغې وی مونږ ته چې یا خدایا زمونږ نه دا عذاب لری کا. واذا مس الانسان هر کله چې اورسی یو انسان تا الضر تکلیف دعانا نو بلی مونگا پر دس حال کی کدا پر ڈڈ پروتوی یا ولاروی یا ناسوی نو مونگا را بلی زکا چی بیائی بلد غختلو درک نوی. آیو سری اویا کالی دبوت عبادت کرو امیش پہ ورت آواز کولو یا سنم یا سنم یوش پور بانی تکلیف راغے بڈا دے سپنگی رے دے وی یا سنم یا سنم یا سنم بطورت جواب نور کی دخلے نے اختل یا سمد خلے نے اختل سب یا سمد آواز ورت راغے لبیک حاضر ما داسی داسی اولی دل انکا دا کم زیر آواز را گئی زخون او یا کال ورطا لگئی ما یا سنم یا سنم خودی خودی والی ما تا کلم آواز رانکو بے دخلی نووتل یا سومد آواز ورطا را گئی لبیک حاضر ما وی آزما بندہ اخوا دے خواہ اولی دل بوتی را واغستو پس مکی را اویشتلو ورطویز لی احمق و جاہل انسانو ما چی اویا کالمی تا تولی یا سنم یا سنم او یو ظلمی غیر اختیاری دخلین او خطل چی یا سومد داڑی رو لے وزیفہ دا گو رے خواہ کم سرے چی یا سومد وزیفہ کی دے بد چانہ تم و توقع نکی پروابیں بچانے من خلق دو دنیا دار بہت اسم نخکاری سوچ دیا سمد وظیفہ کی مانا امداد کنا بے پرواہ ذات ہیچا پرواہ نساتی تا جو بیڑا غرکش ماتا تا ویا کالا چگی والی یا سنم یا بیڑا دی غرکش تا یو آواز ماتا رانکو ما یو ذل غیری اختیری ویلچی یا سمد نو بے نیاز باچارا تاوی ویز ما بندہ حاضرم سو شہرے اللہ جل جلالہ ما یلیق بشانہی سرنگ چی اغا آواز اللہ سر خواہی گی آواز ور توش ادا ویا کالو مشرک اللہ دے جنت پا دروازہ بانی دانے نکو خدا سر رابط جو رول پکار دی خان نو اللہ ہوئی کل چی دوی بانی منگ عذاب راولو نو بیا دوی منگ رابلی لے جنبی پا ڈڈ اخپل باندی او قائدن یا پا ناستی باندی منگ رابلی او قائمن یا پا ولار منگ رابلی بے بل سکو نہیں نو بے بل درہ بلو والا ذات نہیں نو فلما کشفنا پس ہر کلا چلی کو منگا ددنا در رہو تکلیف ددو یا چکم تکلیف اور باندے راغلے دی مشرک بانی چکرہ جاگا منگ لری کو گنا دلتا دی آیات کیلئے جنبی ہی پدے کے یوا نکتہ دا او آغا دا چھے مصیبت دیر وی او کلم چھے مصیبت رازی نو آغا خام خواہ پدس حالات کے رازی چھے سرے ورطا تابع کے نئے گوارے
عذاب چې کله راځي په تابع کې سره ورته نه یو دم در باندې بس ټیک وږي سره جو دروان اس کډنی سوچ کی وی زما اس کډن کو سوچ کې نه خو جو څنګه غرض ناری کې بس دوار اچھا وی الله الله مو دخلې دغه وخت کې الله راولي خدای سره رابطه جوړ کینو بیا بس دغه وخت کې الله راضي اکثر زم بغاډو کې ټیپ ریکارډ لگے دلې بیا موږ روان یو اس کې ډنډوش کمزے چې سرود لگے گی الته رحمت پرشتي ناراضي نو اکثر زمنګ نو مرګ راشي خو ایمان را سره نه بیا نو غره ار دغه چې راضي حادثه دا یو ناصافي راضي سری سوچ کوم نه والله وای چې بیا عذاب راضي نو سره پټه شي بیا کپڑا نو پریوزي وای تر باندې نو بیا دې موږ را بلی الله وای پناست باندې او په ولاړه باندې او چې کله تیر بیا موږ دا عذاب لریکو فلما کشفنا عنه ضره پس هر کله چې لریکو موږ د دنا تکلیف دد مرک الم یدونا نو روان شي په شرک خپل کی په کفر خپل کی دسې پکې منډې بیا وای لم یدونا لکه د موږ نه را بللی په وخت د تکلیف کی بیا ته موږ دسې ور شو الله وای چې ته چې په تکلیف کې نه مرا بللې زته نه بالکل به ير شم الله وای ک علم یدعونا نو روان شي دوی په شرک خپل کی گویا کې بل نه نو کړي موږ ته د دین اولان دی ذر مسه تکلیف ته رسیدلې و دي چې کوم تکلیف ته رسیدلې دا موږ باندې وخت نه و کذالک زین للمسرفین دغه سی خیسته کړی شوی دی مشرکانو ته الله وی دغه ژوند د دنیا دغه د شرک سره تعلق ساتل دلته زوینا دا خیسته کړی چا دی نو بعض علما فرمایي چې خیسته کړی شوی دی دوی ته دا عمل یا د شیطان د خوانه د کفر عمل د شیطان ورته دومره محبوب کړی دی چې بس زبه کې ګرځا او څوک وایي د قبر نه راوتی بیا به سبا دا مزینې دان چې کوم مزینې اره ګناه دې سره کوي کنه په دې مزو کې وغولې شیطان وایي نن شته سبا نشته نو دا ورته غوړ زیړ کې دا بد عمل دا ګناه دا ورته خیسته کی نو چې کله ورته خیسته کی یو بزرګ هغه ناستو حرقه کې به ناستو ذکر به کولو نو چاول چیر دا مولانا سے دا بزرگ سے شیخ ری دا دا دسما دے کمزے کئی نو بس آغا دا سے ہو چھے معذور و تکلیف ورتا نو آغی با آو دسما تے لکو وارب بول بے اکرل نو بیا با دا سے باز شیر استاز کی خیلی دا اسپتال کی موی نو آغا بیا بار بے غرزول آغا مورید کے دیر ادب و حیا و پکی اغه مدا سل کول جدا به پټولو یو ځای کې به ورزول یو کمکل سره ورته راغله اغه ول داش موري چورس پر باندې سټ کې یو غټي کې چل دی والله جی الګ ول څه خوره خدای دې غرکا اغه ول څه خوره په دغه روټي زم خوره مو ته خوره نو ته څنګه غټي کې ومنګاړو ته دې سار کې ځکل کل ګورم ته دې پیر سب نه سشه ته وړي او څه چل دی دې کې اغه وتل دا خدمت ته نور ما ته سوچ نشته تاسو یې وایي تاسو سوچ دی وای نه بس زه په در باندې خدا زب ګورو بل اور سه با اغه غریب او دس ما ته اغه لو خیر روان کړی دی کپڑے ته چول چې مطلب پلار باندې ساس کې غرزی غنو ما دې در بچی ګرا هان کړی دی چې را هان کړی دی یو دمې د لاس نه واست کور دې سکه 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 وہ یہ آقا مانا سکے غلا بغلا بخلو باندے رالا بولی آقا اور دیر بیرا دی غر کا شستا خطرناک شے ہوا لو او بولی بیلے آقا اور دیر بیرا دی غر کا شے خلق پدی باندے کپڑیا چیسا تا بھی کپڑا جاؤ نہیں تو خودا کشور خطا کرم مانی شے دے امدہ کشے دے کار شے دے آر یہ بھی گناہ باندے شیطان یہ وہ کپڑا اچھا ولی دا لاند حقیقت حال خراب دے دا دو شیخ صاحب خبر او سن جان شیخ صاحب رحمہ اللہ چې هر یو گناہ ته ګوره ګوري دی باندې ظاهر کې سری او سنیو رنگ رنگ کپڑے پرتی وی
دا خار له چې څومره زنانه خواران راضي دا زمونږ میندې خویندې دوی په ځان باندې یو لباس را چولی دا د دوی خپل کمال نه دی دوی که دا زیب او زینب دی شیطان دی به دا خپل سترګې ور اچولي او دا ګول نه پور شیندي نو څه هغې ته نو څه به زمونږ مثال د هغه سندا دی چې اره ګیا راته زیره ښکاري چشمې شنې واچو نو بیا بوسم په شنه ګیا باندې خورو مونږ ته شیطان هغه چشمې ولګوي چې مونږ ته بهکې دا بدرنګه ښځم ښایسته کړي نو مونږ بیا هغه د سترګو ګناه رانه د سترګو وشي نور رانه ګناهونه وشي هر یو عمل شیطان ښایسته کوي ګورې بد دی کې خپل حسن نه وي دې باندې شیطان پردې راواچي کذالک زین للمسرفین بے شکا خیستہ کڑے شوے دے دوی دو پارا دے مشرکانو تا ہر عمل چی دوی کئی دا ورتا او شرک بت عبادت دا اس کا مقل تو دے کان ہے جوڑ کو بے ورتا خودے ہویا ولقد اهلکنا القرون او یقینا ہلاکڑی دی منگا اللہ وی القرون ہغا قومنا او پیڑی من قبلکم مخکستا سنا لما ظلمو کلم تبا کرل چی پیدا شو تبا شو نانا اللہ وی من خوچا بانی ظلم نہ دیکھڑے لما ظلمو ہر کلا چی دوی ظلم اکڑلو پزان باندے نبیا فوراً عذاب پر آگے ہوئی نا اللہ وی کلا چی دوی ظلمو نہ شروع کرل شرک شروع کو غیر اللہ تا سجدی لگول شروع کرل نو منگرا اولی گل دوی تا پیغمبران نو دی ظالمانو اگا پیغمبران قتل کرل شہیدان کرل خبر ورطا اونمان اللہ بیم پی عذاب را وست اللہ وی لما ظلمو ہر کلا چی دوی ظلم کرو و جاعتهم رسولهم اور آغلیو دوی تا رسولان دو دوی دو جنسنا بالبیناتی پخکارا بیانون سرا پخکارا نخو معجزو سرا ارے وہ نبی تا اللہ خپل معجزہ ور کڑے وما کانو لیؤمنو او نو دوی چی ایمان راوڑے وے دو وقت پا نبی باندی کذالکا دغس اللہوی نجز القوم المجرمین سزا ورکو اللہوی منگا قوم مجرمانو تا چھ مجرمانی اللہ بیا منگ دا سزا ورکو جاعت ہم رسولہم علماء دا نحوی دا جملہ حالیہ دا جدین رستو فکذبوہم پٹ دے ارکلا چھ دراغل دوی تا پیغمبران دی اونمانل دا ہوئی تکذیبی ہوکو فکذبوہم دا دوی تکذیبی ہوکو نشکل تکذیب ہوکو اللہ وی منگور تا دا سزا سپیڑ پا مخ باندی ورکڑا او محل پا سپیڑ دا قہر سرا سم جعلناکم اللہ جل جلالہ فرمائی بیا اگرزو المنگا تاسو لرا خلائف فی الارض اسیدن کی پزمک باندی دو دوینا بعد من بعدیم رسد مشران دو دوینا لننظر کیف تعملون دا پارا دی چی اگور منگا پا طریقہ دی امتحان چی پا کم طریقہ بانی عمل کوئی تاسو دیکھ دا اللہ دیر لئے راز چی تاسو با اس سے کوئی تاغین بعد اگویم لرکل دا سہرینا تاسو مراو اس دا غیب ازم خلیفہ گان کری اس تاسو نا اخوا گوری قوم عاد قوم سمود قوم شعیب قوم لوت دا طول اگا خلقو چی دا انبیاء و مخالفتی کرو او اللہ ورتا عذابون متوجہ کرل تاسو ٹول داغین بعد اللہ ویرال اے اہل مکی والا وری تاسو دے نبی مخالفت کوئی و اذا تطلا علیہم ہر کلاچ بیان کرے شی تو دوی باندی آیاتنا زمونگا بینات صاف صاف واضح واضح قال الذین نوی اگا کسان پا مقابلہ دی قرآن کی کم کسانی ہوئی لا یرجون نقا انا اتب قرآن اگا کسان چنل ریاقیدہ دا ملاقات زمونگا نغسوی نا اتب قرآن غیر حازا روڑا یو قرآن سیوا بل یو دی قرآن نروڑا
یره کوت پیغمبري دا الله کتاب دی وای او خدا سے چلو کہ جدا کتاب نہ بل کتاب تعالی خدای در کی من بس تا خبرو من خدای نہ غوسوی گرانا نہ دگنا تم الله پیغمبري مشرکان اور توسوی چتن الله پیغمبري بدا چلو کا دانا بل کتاب راوڑ بے من ایمان راوڑ یو دین دا خذا بل کتاب نہ راوڑ بیا ور توسوی بل کتاب نہ راوڑ جی کی ترمیم کا سم کیوں کا ترمیم بکیو کا دا خبر تے نہ لری کا چ بوت سجدہ مکوا بوت عبادت مکوا بس دا تے نہ رکا کنا خیر ترمیم بکیو کا من سر بیا اندر سر ایمان راوڑ خبر دی منو خدام نے کے لگ تخفیف کا آسان تے اورا والا دی بوتانو مخالفت مکوا نیو کار خدریو کیو کا کنا تو یو کارم نکے جو یو کارم نکے ہو معلومی کی دا جتا بس دخد پیغمبر نہیں اللہ عزو باللہ من ذالک اللہ جل جلالہ ورطوئی دادی جس سے ہوئی کنا تو ورطا جواب ورکا اللہ ہوئی گوری وسلم بی آیات تا گوری پنزل لسم نمبر آیات وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ هَرْ کَلَا چِ بَيَانْ کَرَيْشِ پُدُوِي بَانْدِ آیاتنا بیناتن آیاتنا زمونگا صاف صاف واضح واضح قال الذين نوائی اغا کسان لا یرجون لقاءنا چ امید نلری د ملاقات زمونگا اسی نأت بقرآن راول یو قرآن غیر هذا سوا د دی قرآن نا بل یو قرآن نولا او بدل ہو یا بدلی اکڑا پا دے کے ترمیم پا کے ہوکا تبدیلی پا کے راوالا اللہ جل جلالہ ورطوئی ورطوئی یقول یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ما یکون لی نب جائز مالرا منور شبرا ما یکون لی نب جائز مالرا ان ابدلہ چھ بدل کرمز تبدیلی راولم پا دی قرآن پا احکام کی پا آیتن کی من تلقائی نفسی دخپل طرفنا دا سی ورتو چھ اے نبی تو ورتو ہے دا زما دی اختیار نبار خبر دا نخو قرآن بلاور اے شما دا چھ اللہ را کرے زما پی یقین دے دا خودے کتاب دے ترمیم پا کہنے شمرا وستلے زکا دا دا اللہ قانون دے دا اللہ پا قانون کی زد ترمیم اختیار نہ لرم دا نسخ چکم دا خو اللہ کی دا مکو دا کوا دا خود اللہ خو خدا بل ورطا او آیا تخفیف ہم پا کہنے شم کولے آسانتی ہم پا کہنے شمرا وستلے زکا دا زما دا نفس کار نہ دے دا دیو دیر لوی رب امر دے نمال سب کار دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ورطاو فرمائی ان اتبعو نکم تابداریز الا ما یوحا الیا مگر دا اغی وحی چکی گی ماتا اغا وحی چی ماتا کی گی دا اغی تابداری کومز انی اخافو یقینا یریگمز ان عصیتو کرا فرمانی اکرم ازد اللہ پا کتاب کی دا اللہ قانون کی یا دا قرآن خلاف یا تخفیف فکر آولم یا ترمیم راولم یا بدل کم یو خبر دا اللہ نزیریگم دا اغی ورزنا چاہا دیر اللہ یو ورز دا اللہ اکبر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نند قرآن پا قانون کی سمرت ترمیم منگر آوستے دا قرآن کریم دا صد پارا نازلو صف منگ پہ سکا ور باندے دا یہ دا قرآن کریم آیتون اسے با واضح ترجمہ بھئی منگ پکے دا زان نا ترجمہ کو دا زان نا پکے تفسیر کو دا زان نا پکے خبر جوڑو تو خود بندہ دا اللہ قرآن دے دا خود کتاب دے دا اللہ نا حیاؤ کا اللہ جل جلالہ دی منگو تاسے داسے خلقنا محفوظ اساتی چھ قرآن کریم کی دزان نہ تبدیلیاں نہیں کی خواہ قل لو شاء اللہ تو اوہ ایک اخترے اللہ پاک ما تلوتو علیکم
نو نبوی لستلے ما قرآن علیکم پتاسو باندی کہ اللہ اختلے ما خب چھ پتاسی زوانو رو مادر باندی بے نشو رو رو اللہ نبی علیہ السلام مرتا ہوئی ولا ادراکم بی او نب خبر در کرے اللہ تعالی تاسو تا فقد لبستم پدی سرا پس یقیناً لبست فیکم عمرن تیر کڑے دے ما پتاسو کی دیر عمر من قبلہی مخید قرآن دے نزولنا امام رازی رحمت اللہ علیہ فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائی دا دویم جواب دے دے مطالبی دے مشرکینو حاصل دا دے چی بیان اول دے دی قرآن ما دزان نہ ندی شروع کری لو شاء اللہ ما تلوتو کدھا اللہ نئے خواہ ما پتاسو لستلیم نشو دا خدا اللہ کتاب دے دارن چکم کتاب ما دزان نہ لستلے پتاسو نشو زکز امیوما قرآن پڑھنے والا خوزنوم گنا نمی نکل کا ولی شو او نمی لستل مخی کرو دا خدا اللہ امر دے چی بدوی بانی اول والا او ما پتاسو کی عمر تیر کردے تاسو بطور ما تسول پیغمبر علیہ الصلات والسلام جی کلت لو حجرت جی کولو واقعہ انشاءاللہ را روان دا سوجو می بعد سیرت کی داغا واقعہ را روان دا انشاءاللہ پیغمبر علیہ السلام علی صاحب تا امانتون حوالہ کر دا دا پلان کی امانت تے دا دا پلان کی امانت تے دا مشرکان دولو امانتونی ورکل سیبا اے ابی جہل دشمنی مور سر کولا او دا ابی جہل دا دیر مال حصہ دا جناب رسول اللہ سر پرتوا امانت دار زوم نبی علیہ السلام مرتوی امانت ما سر کی خودلو چھتا خیانتگر نہیں خبر ابن پا ما باندی کولا چھتا صادق دروغ نوی فیصلہ ابن پا ما کولا چھتا دی رخ فیصلہ کیا دا چا پروانا ساتی خوچوس میں دا اللہ کتاب در تراؤلو او دا بطانو نمالکم خودیتم پا سجدہ غرزم نو اس راتوی تلیوانی سوگ راتوی پتا سحر شوی سوگ راتوی ستا مغزہ کار نکی و بدبخت زخو ما با امکنا چو پتا سکی مسلوی اخکالت تیر کل فقد لبستو فیکم عمرا امام راضی ہوئی چی نبی علیہ السلام ورطول ما پتا سکی سلوی اخکالت تیر کل تاس بیولی تأمین و صادقی افلا تاقلون آیا پس تاسی عقل نلرے فمن ازلم ممن افترا اللہ کذبا اللہ جل جلالہ ورطوی اے نبی تورتو آیا تبدیل پا قرآن کی ترمیم پا قرآن کی تحفیب پا قرآن کی داد زان نکول داد لوی جرم دے او خدے پاکوی دی ظالم انسان دا ظلم حد نشتا دی ظالم انسان دا ظلم حد نشتا چی دا زان نے قرآن کی ترمیم کو دا زان نے قرآن کی تبدیل کو فمن ازلمو پسوک دے لوی ظالم ممن دا اغچانا افترا علی اللہ کذبا چی جوڑوی پا اللہ باندی دروغ دی ظالم دا ظلم حد نشتا اللہ ہوئی او کذب بی آیاتی یا دروغ جن گنی دا اللہ پاک آیاتونا دادر لوی ظالم دے نخبے پاک جل جلالو فرمائی انہو لا یفلح المجرمون یقینا نشی بچ کی دلے دا اللہ دا عذابنا دا سی مجرمان دا سی کسان چھ دا اللہ رب العالمین پا کتاب کی دا زانت تبدیل او ترمیم راولی دا دیر لوی ظالم دے لوی مجرم دے ویعبدون من دون اللہ او بندگی کوی دا خلق سیوا دا اللہ نا دا اغچا بندگی کی اللہوی دا ظالمان مشرکان اغیچا تا سجدہ لگے اغیچا نغختہ نکے چا غد زان نمت شڑلے نشی بتوی اے بتا ماتا زویرا کا اے بتا ماتا زما پٹی فصلو کا اے بتا زما بیماری لشفاور کا حال دا چی دا غبوتا جوڑا اولو کی مختاج تر راشتو چاچی کل بود جوڑا اولو دا خوبل چا جوڑ کرے دے یعنی دا مخلوق دا لاسا جوڑ شوے دے نو بیا دا مخلوق کس بے خالق سنگ جوڑے امام رازی رحمت اللہ علیہ فرمائی وی بازی خلق امام رازی وی خواہ زنب امام رازی رحمہ اللہ فرمائی وی بازی خلق پدی کی آغم شامل لی چی قبرونو تلارشی
او په قبرونو کې ځان د پاره اغوی حاجت روازان ته نسی چې دا بابا به زما مشکل رفقي دا بابا به زما دعا قبلې دا بابا به زما فریاد اوري. امام رازی رحمه الله فرمای دا سره په لوی شرک مبتلا دی. بابا محتاج دی الله تا، خالق نه دی مخلوق د الله دی، او مخلوق محتاج د الله دی. مخلوق محتاج دی شاره چې الله محتاج دی، نو هغه تا ته څه نشي درکولی. خا اغلب ته څه پرېږدې قبر ته ورغلې، الحمد شریف وایا، سورت ملک وایا، دارنګ سورت یاسین وایا، سورت اخلاص وایا، دعا وغواړه چې یا الله د دې ثواب د دې بابا روح ته ورسې، درجات عالیه یې نصیب کی. داسې دعا ورته وغواړه بس. او خدای دې درغه مونږ هم روان یو په دې زبان دې په دې لار زمونږ مظلم پروت دی. خدای مونږ لم د دې تلو لار آسانه کا. دعا وغواړه ورازه تینا بس. الله وی دا مشرکان بندگی د آغی بوتانو کی چې چاته ضرر رسول نشي، ولا ينفعهم او نه نفع رسول شي دوی ته، ويقولون او وای دوی هؤلاء شفعاؤنا چې دا ګمان چې دا کسان سفارشیان زمونږ دي، عند الله په دربار د الله کې به زمونږ سفارش کوي. قل تو ورته وایا یار دا تاسو چې کوم عقیده جوړه کړې دا په دې خو بس دلیل در سره وي. قل تو ورته وایا اتنبئون الله، آیا تاسو خبر ورکوي الله رب العالمین لرا، بما په هغه سیز باندې، لا یعلم چې هغه نه پیژني الله پا نه پیژني هغه سیزونه، هغه چې په اسمانونو کې دي، هغه چې په ځمکه کې دي، هغه ذات ته ولې فریاد نه کوي چې په هر څه عالم دی. دا تاسو چې سره عبادت کوي دا خو د ځان د راتلو د مشر هم خبر نه دی چې په کوم یاره ته مچ اوسلاس دی. سبحان پاک دی د الله پاک وتعالی، او ډیر لوی دی د الله پاک، عما یشرکون د هغه نه چې دوی شریکوي د الله سره، وما کان الناس او نو خلق د دین مخکې الا امته واحده مگر یو ڈلوا پا عقیدت توحید باندے، فختلفو پس اختلاف کرو رستو خلقو. دنوح علیہ السلام پا زمانہ کے خلقو اختلاف شروع کو، دنوح علیہ السلام نوڑان دے، دادم علیہ السلام زمانہ چراغ لے وا، دنوح علیہ السلام دا افتدا زمانے پورے خلق پا یو عقیدو. کلچ نوح علیہ السلام دا اللہ دا الوحیت اعلانو کو، در ربوبیت اعلان ہو کو، خلق کی ڈلی پیدا شوی، شیطان ورته کو کستنی ہوا دی. اللہ فرمائی ولولا کلمت، او کچری او کوی حکم رستو والے دا عذاب، کچر توی اگر رستو والے دا عذاب دا اللہ پاک، سبقت من ربکا چمخ کی مقرر شوی دے طرف در ربستانا، لقضی بینہم خام خواب فیصلہ شوئے پمیند دوی کی، فی ما فیہ اختلفون پاغا سکچ دوی پکی اختلاف کوی، ویقولون لولا انزل علیہ او دوی وی ولنش نازلی درے پدی پیغمبر باندے، آیتن یوا نخای و موجزہ من ربی چی منگوارو درف درب دینا، یا دا پیغمبر دا خدای پیغمبر دے منگ چی سخوارو اگر دی نازل کی کنا دا پیغمبر سخواری منگ سر دی زمان مڑی خبری ہو کی زمان نکون مرشو چی آگی سر خبری ہو دا رنگ منگ لد کوٹو دا پاس دا غنم بوری راو کرزی بیا بیا منگ ہو من اللہ اکبر. فقل تورتو آیا انما الغیب للہ پس تو یقینا علم دا غیب خاص اللہ لردے، فانتظرو پس انتظار کوی تاسو، انی معکم من المنتظرین یقینا زستاسو سرا دی انتظار کون کنیم. اللہم صلی وسلم علی النبی الامین، اللہم صلی وسلم علی النبی الامین، اللہم صلی وسلم علی النبی الامین. دعاو کلاہ العالمین خدا زمان دے ٹھوڑو یا اللہ تقصیرات معاف کی، خدا سار ازام و نصیب کی. اللہ کریم دا قرآن کریم دا ترجمہ، اللہ دا درس زمان دا پارا و دے ٹھوڑو حاضرین دا پارا،
الله زمون مندو خندو ته پاره د تمام امت ته پاره د هدايت ذریعہ وګرځي رب العالمین زمون د ټول فریشانی ختم کی یا الله د خپل حبيب عشق را نصیب کی الله سمر مشران کشران نوجوانان الله چې درس قران ترازی د لره ونی زین خدا په دې تور شپه کی الله ډیر مرګری د لره لري ان راضی خدا توته تور شپه په ایواز کې وته د دنیا او د اخرت رڼا او نصیب کی الہ العالمین د بچو په خوشاله باندې خوشاله کی د مدرسې چې سمر اراکین دي معاونین دي حاضر او غایب د مدرسې سره تعاون کوي موږ سره تعاون کوي الله دا غوی په ژوند کې کاروبار کې برکتونه واچي خدای زموږ د مدرسه د تمام امت ته پاره زموږ د پاره د هدایت ذریعہ وګرځي الله د دې مدرسې نه تمام دنیا ته دین ورسه خدای پاک دا مدرسه د تمام عالم د پاره د رحمت ذریعہ وګرځي یا الله موږ له قران کریم د صحیح درس او تدریس توفیق را نصیب کی یا الله دا عمل زموږ په خپل بارگاه کې قبول او منظور کی بیمارانو ته الله شفاء کامله عاجله ور نصیب کی یا الله قرضاران د قرضونو اخلاص کی زموږ د ټول الله په اخر وخت کې دا کلمه نصیب کی لا اله الا الله.